څوک چې په مونځ کې د امام نه مخکې لاړ شي نو د مونځ کېږي که نه کېږي. نو مقتدي وي او د امام نه چې کوم دی مخکې ځي، نو مسئله دا ده که چېرته دی د امام نه په یو رکن کې دومره مخکې لاړو چې امام ورپسې هغې کې شامل شو، مطلب دا امام نه مخکې دی رکوع ته لاړو، امام ورسره رکوع کې شامل شو، یا چې کوم دی د امام نه مخکې سجدې ته لاړو او امام ورپسې لاړو، نو دا هم مکروه تحریمي دي، مونځ ورسره کېږي، خرابېږي نه، لکه دا نه چې مونځ ورسره فاسدېږي. په مونځ کې کمې راځي، مکروه تحریمي دي، خبره نه ده. البته که چېرته مقتدي د امام نه مخکې رکوع ته لاړو او امام سو رکوع ته ځي او دې ته چې کوم دی دوباره را پاسېدلی د رکوع نه، یا چې کوم دی نو مقتدي چې کوم دی د امام نه مخکې سجدې ته لاړو او امام سو سجدې ته ځي او دې ته را پاسېدو سجدې نه، یعنې سجدې ته مخکې وکړه، او داسې کس مونځ مات دی، دې به چې کوم دی دې مونځ اعاده کوي، دا مونځ به دې دوباره کوي.